سلام و وقت لوک خیر سولی تا خراب است. لکه سرنگه چه لطیات و سر زنی پسند دسته یو زلبیا ده مرکچی پلاوی تماس دا لوگلی پیل کردی. کچه هم دو اختلافی موارد واندی خبری روان دی مثبت نتیجه ندور کردی. خو بیا هم ده تماس دلی وای چه دوی بخلو ناستو تا دمان ورکری. دا چه دخوا وزیاد که چمرا مهمه دا چه دوی یو توافق تا سرابلی ورسیگی او بلغسی اساس وقتی چه لیوی خواه جگدار و ندال بلی خواه دقا مذاکرات دقا وقت چه دوی تا کن فرصت برابر شوی سر دوال باید ترین استفاده بکری ولی پا عادی مسائل باندی وقت زایی که بیخواه مسائل دی چه سولی نش پی خبرمان که پری باندی بس لرو چمتو شوی ریپورت و گره ارست بباستا دمان ورکو ل دیار لسوره زنی زند ورسته د افغانستان د اسلامی جمهوریت او طالبانو د تماس ډلو په دوحه کې د دوشنبه په شپه غونډه وکړه. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي په منځګړیتوب دواړه خواوې د خبرو په دوام سله شوې دي. شام گذشته هیئت های گروه تماس جمهوری اسلامی افغانستان و طرف مقابل نشست دار کرد. در این نشست بر علاوه بحثایی که صورت گرفت توافق صورت گرفت که نشست های گروه تماس دوام پیدا میکنه. د افغانستان د اسلامی جمهوریت مرکچی پلاوی وایي که څه هم په غونډه کې اختلافي مسایل حل نشول خو په باور یې چې د طالبانو د تماس ډلې د خبرو دوام ته لیوالتیا ښودله. بحثا روی از این متمرکز بود که هم مورد اختلافی چگونه حل شود و همی که رکود در جلسات قابل از این است که ما ادامه بیتیم، باید شیوه های را در پیش بگیریم و تفاهم های هم پیش آمده که جلسات به صورت دوامدار ادامه پیدا کنه. دلته مشران و جرګه د افغانستان د اسلامي جمهوریت لپلاوی غواړي چې په پوره جرأت د سولې خبرو ته دوام ورکړي او یوې مثبتې پایلې ته ورسوي. موږ سوله غواړو. سوله د افغانستان د ټولنې ضرورت ده. دوی د افغانستان د اسلامي جمهوري دولت په نمایندګۍ ارته تللي دي. په جرأت د خپل کارونو ته دوام ورکړي. موږ ته مبنا د مباحثې د خبرو د افغانستان د ولس په نمایندګۍ اسلامي شریعت ده. با کمال تاسف حملات اخیرشان یک بار دیگه ثابت ساخت که گروه طالبا یک گروهی نیستند که به اصطلاح اینا صلح بکنن، مشارکت بکنن، در نظام شریک شوند، حکومت برای حکومت داری و برای این مسائل ثابت شد که اینا ساخته نشدند. د تماس دلو په مخ کې دوا مهم موضوعات پراته دي. د شرعی منبع څرنګوالی او دا چې خبرې به د طالبانو او امریکا د سولې د هوکړې له مخې په مخ وړل کیږي او کنه. اوس له دیارلس ورځنۍ ځنډ وروسته یو ځل بیا د تماس ډلې د زلمی خلیلزاد په منځګړیتوب د پیل شوو غونډو په لړ کې فرصت لري چې پر دغو مسایلو خبرې وکړي او حل لاره ورته ومومي. ریپورت مو ولید پر همدغه موضوعاتو باندې بحث لرو. را سره میلمانه دي سیاسي کارپوهان، هر یو له آلمان څخه محمد اسحاق اتمر او له کابل څخه نصرت الله حقبل او همدارنګه د پوهنتون استاد محمد حیدری دي چې بسته بله دوی سره دمار کړو. دوی ته سلام او ښه راغلاست وایم. ورځو بحث بله اتمر صاحب څخه پیل کړو. اتمر صاحب سلام، وخت مو پخیر. مننه، سلامت اوسې اتمر صاحب. له دې څخه به پیل کړو لکه څرنګه چې د دیارلس ورځني ځنډ وروسته یو ځل بیا د تماس ډلو ناستې پیل کړي دي. آیا دغه ناستې کولی شي سویل ته لاره هواره کړي؟ لکه چې تاسې په جریان کې هستئ، دغه د تماس د ډلې ناستې تقریبا یو میاشت وغځېده او په دغه برخه کې دوانو خواهو خپل اغا دریزونو نا انطاف و نخونده. بالاخره پتیل شو چه پرون بگاش با دوی بیا سرکینی او ممکن ده چه یو لارا ده حل ده دغه مذاکرات ده پارا و باسی. زکر چه یو ده امریکا ده بانده خلیزات دو حک ده ده بل خانه ده افغانستان ده دولت آیت علال بدل یا وړاندیز وړانده کړی به فکرهیي چې کیدای شي طالبان په هغه باندې توافق وکړي. که طالبانو په هغه باندې توافق وکړو نو دغه مذاکرات دغه په اصطلاح دغه کړنلاره به تاییدیږي او دوی به اصل مذاکرات ته داخلیږي او وکتل شي چې په دغه برخه کې د طالبانو ځواب څه شی دی. اوس دغه مذاکرات به دغسې یو مرحله کې دي.
خغلی اتمر داشته دست ویل وقت انشی چی بلخ داده طالبان زواب سکیدلی شی طالبان با توافق پردغو موضوعات باندی وکلی سرنگا چی ریپورتون اغلی دی چی همقدر دو اختلافی موارد باندی ناسی بلشی خو بیا هم مثبت پای لینه دیور کردی یو مسئله داده چی دیری نوکی پر طالبان باندی دا چی دوی دی نور پا فرمایش باندی دی سولی مذاکرات ترغلی او داغا کم شرطونا یا غوختنی هم چی لری دی نور پا فرمایش دی نور دی لو سپیکر لالاری دوی غیگی که چیر دست یو مسئله وی دوی سنگا کبلی شی چی پریکر وکری او پا مسئله باندې په ډیر اسانۍ سره نرمښت وهي او توافق ته سره ورسیږي. خبره دلته داسې ده چې یقینا چې طالبان دغه ډله چې په قطر کې ناست دي دغه یو خو دلته څو مسلې موجود دي. یو خو د ټولو طالبانو نمایندګي نه کوي، بل دا چې دغه یو ګروپ دی چې امریکایانو سره دوی په توافق رسیدلي، او بل همدغه ګروپ د ځینې هیوادونو یا مستقیم وایم چې د پاکستان تر اغیزې لاندې دی، او دلته تر څو پورې چې پاکستانیانو په دوی باندې فشار نه وي راوستی، ځکه چې پاکستان په دغه مذاکراتو کې خپل اهداف تعقیبوي او پاکستان غواړي چې په دغه مرحله کې خپل ستراتیژیک اهداف ته یعنی د دغه مذاکراتو د لاره هواره کړي، او په دغه مذاکرات او په راتلونکي نظام کې هر نوع راتلونکي نظام کې خپل حاکمیت او اثریت ولري. نو طالبان زه په دې باور یم چې خپلواکي نه دي، که دوی خپلواکي وای د دوی خبرو کوم چې دوی رسنیو سره وکړلې د مذاکراتو په ورځ د هغه نه وروسته د هغه نه مخکې او د دوی دریزونه چې اوس دغه دریز ته دوی ځان ټینګ کړی دی دا په اختلاف کې دي سره. کله چې یو وخت کې د دوی نماینده او ویان دا وایي چې موږ جګړه غواړو چې بس کړو، موږ افغانان جوړ نه وژنو، موږ د سوله دپاره ورځو، زموږ هدف دغه دی چې یو مشترک افغانستان جوړ کړو، بیا کله چې اولا دغسې یو مورد ته راشي دوی بیا پرمختګ نشي کولی. خو ډیری باور همدغه دی چې دلته دوی ځکه چې د دوی رهبران هم په پاکستان کې دي، او دوی خپله هم هغسې ډله ده چې پاکستانیانو سره ډېر اړیکې لري، او د پاکستان مشاورین هم هلته ورته ناست دي. نو ډېر کوشش دا کوي پاکستانیان چې د یوې خوا نه ډاکټر عبدالله ته دوی دعوت ورکړو چې پاکستان ته راشي، هلته ذهنیت داسې آماده شو چې ګویا پاکستان ډېر فعال مثبت رول لري د ویزې په برخه کې، دوی ځینې خبرې وکړي د تجارت په برخه کې. دغه ټول دروغ او غلط دي، تر اوسه پورې هیڅ حرکت داسې چې عملي چې سړی وګوري سترګو کېږي نه. یعنی ولې ښاغلی اتمر څرنګه چې ظاهرا دوی ټټر وهلو یعنی په هره برخه کې ویلې چې تیر سیاستونه بهیر او له نوي سره به دوی همکاري کوي، هغه هم صادقانه، ولې زموږ چارواکي نه شي کولی چې په دغو سفرونو سره دوی ته دغه قناعت ورکړي چې ولې له افغانستان څخه دوی ته خطر مواجه نه دی، باثبات افغانستان د دوی په ګټه هم دی، ولې صادقانه همکاري په دې برخه کې نه شي کولی؟ دا زموږ د مقاماتو د دولت مقاماتو پورې اړه لري چې د دوی پالیسي ګانې څرنګه وي. دلته خو ډېر مشکلات زموږ په نظام کې دننه دي. یو خو هغه د پښتنو خبره وایي دوه پک غم سره ورک، هغه څه خبره ده دوه کسان د دوی خپل منځ کې نه جوړیږي. نور کوم چې دوی سره نږدې کسان دي هغوی په رشوتونو بوخت دي، هغوی په خپل شخصي معاملاتو بوخت دي، هغوی په بزنسونو بوخت دي، هغوی په راکړه ورکړه کې دي. نیم حکومت هم د اوس د پاکستان جاسوس دی، نیم حکومت هم د اوس د ایران جاسوس دی، نیم حکومت هم د اوس د روسانو جاسوسي کوي. نو په دغسې یو نظام کې چې هیڅ شی ملي صبغه ونه لري، نو څنګه کولی شي چې دغه نظام وشي کولی چې د ملي ګټو نه دفاع وکړي؟ مشکل زبنګه زموږ په دننه کې هم دی. یعنې دا یوازې که موږ ضعیف نه وای نو پاکستان دومره قوت او قدرت نه درلوده چې د دغه حالاتو نه په خپله ګټه استفاده وکړي. دا بې کفایتي زموږ په داخل نظام کې دی. همدا اوس تاسې وګورئ کوم شیان چې غیر د دې صلحه دی، یعنې دې صلحې پروسې پورې هېڅ اړه نه لري، هغه نظام کابل کې یا په افغانستان کې شته.
نشته بی نظمی اوج ته رسیدله رشوت فساد اوج ته رسیدله قاچاق اوج ته رسیدله اختطاف و ابتهار و به اصطلاح دغه خپله کابل کښې شته سیاسي تاسې ګورئ چې حکومت دغه اوسنی دولت د دغه توان نه لري چې یو څو کسه غله او رشوت خور او فاسد او لوټمار ګیر کړي او خلکو ته ووایي چې دا د حکومت قوت دی. یعنی ښاغلی اتمار، تاسو وایئ چې ستونزه یوازې دلته په حکومت کې ده که نه؟ په دوحه کې هم ستونزه شته دی. واقعا سنګندازي څوک کوي په دغه پروسه کې ډیره؟ ګورئ، دلته زما مطلب دا نه و چې زه د دوحې مذاکراتو باندې تبصره وکړم. زما مطلب دا و، ستاسو سوال په ورته وخت تاسو ویلی ولې زموږ مشران دا کار نشي کولی، زموږ مشران هغسې مشکلات کې دي. د دوحې مذاکرات زما په خیال ډېر مشکلات لري. همدغه اوس زه تاسو ته وایم چې کله چې خلیلزاد په کانګرس کې د امریکایي کانګرسمینانو د خوانه وغوښتل شو، هغه نه پوښتنه وشو ښه چې تا توافق کړی طالبانو سره او طالبان حاضر دي چې دهشتګري د افغانستان د دهشتګرې حملې به ونهشي. که دغه حملې د پاکستان نه وشي، خلیلزاد چپ پاتې شو، دې ته یې ځواب نه درلوده. دغه سوال موږ ته هم دی اوس که تاسې طالبان سره جوړیږئ، توافق باندې رسیږئ، لیکن طالبان هم راشي د افغانستان حکومت سره، سبا همدغه پاکستان بله ډله هلته پیدا کوي لکه چې د مجاهدینو په وخت کې طالبان پیدا کړ، اوس به کوم بله ډله هلته د خراسان و کم خونی دي یو بلا دي، هغه ډله ته به زمینه مساعدي هغه به رالیږي. دا په افغانستان کې د جنګ پای نه شو. او بل خبره دا ده، ولې ملګري ملتونه دلته مداخله نه کوي؟ ولې د امنیت شورا دلته مداخله نه کوي؟ ولې دغه مسؤلیت هغوی په غاړه نه اخلي؟ دا خو دننه د افغانانو جګړه نه دی که نه؟ تاسو په دې باندې پوهېږئ چې دغه جګړه یو دیامتي جګړه ده. په دې کې د سیمې هېوادونه شامل دي، په دې کې لوی قدرتونه شامل دي، په دې کې عربي هېوادونه شامل دي، په دې کې پاکستان شامل دی، په دې کې ایران شامل دی. یعنی ولې دغه مسئلې ته دومره سطحي برخورد نړیوال کوي چې په دې باندې نه پوهېږي چې افغانان هره ورځ وژل کېږي؟ او دغه خو نړۍ جګړه څلوېښت کاله دو څلوېښت کاله کېږي چې په افغانستان کې روانه ده. نو که دوی واقعا نیتونه د دوی صافي د صلح دپاره، خو دغه فشار دوه ورځې په طالب هم راوستی شي، په دغه هیات باندې هم راوستی شي او دوی سره نږدې کولی شي. خو زه چې ګورم نړیوال هم بې مسؤلیته دي، د ملګرو ملتو دفتر هم بې مسؤلیت دی، هیڅ ډله په دې کې خپل سهم نه ادا کوي. او دا یوازې په افغانانو پورې هم نه شي ختمېدلی چې موږ که افغانان کینو دا مسله به حل کړي. که افغانانو حل کولی، دا دو څلوېښت کاله به دوی خپل منځ کې دا خبره خلاصه کړی. ډېره مننه اتمار صاحب، بیا هم تاسو ته در ګرځو ورځو. حیدري صاحب ته، حیدري صاحب تاسو ته هم ښه راغلاست وایم. او پوښتنه ده چې د دوحې مذاکرات څه مشکل لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام خدمت شما و مهمانان عزیز حاضر در برنامه و بینهای خوب تلویزیون شما. خب ببینین، بحث صلح افغانستان یک بحث بسیار پیچیده است. حداقل در 3-4 سطح تحلیل قابل تحلیل و ارزیابی است. در سطح ملی هست، سطح منطقه‌ای هست، سطح بین المللی هست و قدرت های بزرگ جهان، سازمان های کلان بین المللی از جمله سازمان ملل. متاسفانه خب اینجا مشکل اصلی در بحث دوحه یا قطر هستن که حکومت افغانستان بیش از حد انعطاف داره در رابطه با انعطاف داشتن در عمل کرد خود، انعطاف دارن، ولی طالبان با ادبیات فتح المبین وارد شده و چیزی کمتر از تسلیمی افغانستان جدید، افغانستانی که 19 سال پس از طالبان با 19 سال قبل از امروز قابل مقایسه نیست. طالبان میخواهد که بار دیگه افغانستان برگرده به دوران امارت اسلامی و برن به طرف عمود نوع تفکر که طالبان از دین دارن و یک برداشت دگماندیشانه دینی که طبیعتا این نسل و این عصر و این فصل دیگه او شرایط را بر نمیتابه. یک موضوع.
بحث دوم در تمامی منازعاتی که انجام شده و بعد رفته به طرف مصالحه، یک از اصلها آتش بس بوده. بحثی اگر آتش بس مطرح نبوده حداقل کاهش خشونت، در حالی که به لحاظ قوانین بین المللی اصل عدم متوسل به زور در بحث مصالحه یک اصل است که اینا را متاسفانه طالبان رعایت نکردن. نه تنها رعایت نکردن که خشونت ها افزایش پیدا کردن در تمام نقاط افغانستان. طالبان حالت تهاجمی به خود گرفتن، اماکن عام المنفعه را تخریب کردن، سنگسار کردن، مکاتب را آتش زدن. ای به این معناستن که هنوز متاسفانه اراده واقعی برای صلح وجود نداره. البته پرسش دیگه هم مطرح میشه، حتی طبق توافقنامه طالبان و ایالات متحده آمریکا که در دوحه انجام شد هم طالبان متعهد به کاهش خشونت بود، بحث آتش بس مطرح نشده بود، ولی بحث کاهش خشونت یکی از مباحث اساسی در توافقنامه دوحه بود که حتی امور هم طالبان بهش عمل نکردن و این باعث شدن که در مصالحه یا در گفتگو هر دو طرف باید نسبت به همدیگر، نسبت به مسائلی که پیش می آید، موارد اختلاف برانگیزی که پیش می آید، باید هر دو طرف کوتاه بیاین، یعنی انعطاف داشته باشن. یعنی فقلی حیدری دغه مسائل زپاکتو سره څه فکر کوي څنګه چې تاو تاریخ والی کمیدو ته هم ژوند پاتې نشو، دوی خپل ژوندیا ولی ثابت نه کړه؟ واقعیا دوی سوله غواړي یا په خپل اراده باندې د مذاکراتو میز ته ناست دي؟ به همین مسئله میگیم که متاسفانه تا به حال طالبان اراده سیاسی خود را مبنی بر رفتن به صلح در افغانستان نشان نداده. حکومت افغانستان حسن نیت نشان دادن، زندانه هایشان را رها کردن، حتی زندانیان حق العبدی را، کسایی که قاچاق مواد مخدر کردن، کسایی که تجاوز کردن، کسایی که قتل نفس کردن، اینها رها شد و مردم افغانستان هم در یک اقدام ایثارگرایانه در لوی جرگه مشورتی صلح رأی دادن که زندانیان رها شود، چرا که خانواده در افغانستان باقی نمانده که از جنگ متضرر نشده باشد. ما فامیلی را پیدا نمیتانیم که شهید، معلول، معیوب نداده باشد و ایره متاسفانه دشمنان مردم افغانستان و گروه های نیابتی که در اختیار کشورهای منطقه است همچون یک ابزار. ببینین بحث جهاد، بحث مبارزه علیه اشغال یک شعار بیش نیست. اگر شعار نیست، تا دیروز نیروهای خارجی در افغانستان بود، درست؟ گفتن که افغانستان اشغال شده، ما علیه اشغال می جنگیم، ما مبارزه ما آزادی خواهانه هست، مبارزه ما علیه کفر و الحاد است. حالا که نیروهای خارجی از افغانستان بیرون شده، با کی جهاد میکنن؟ جهاد علیه سرک، جهاد علیه مسجد، جهاد علیه مردم بیگناه، جهاد علیه او قشر ضعیفی که از بام تا شام میبرایند تا یک لقمه نان حلال برای خانوادهشان نفقه پیدا کنند، اونا را سلاخی کردن، شاهراها را ناامن ساختن، انتحار و انفجار کردن در برابر مردم ملکی و بدفاع. آنچه که در هلمند اتفاق افتاد ما عکسهایش دیدیم. متاسفانه من به عنوان یک جوان توان دیدن به او عکس ها را نداشتم. وقتی او عکس ها را دیدم چشم های خود را بسته کردم، اشک ریختم. آیا این جهاد است؟ جهاد علیه مردم افغانستان و علیه او زن و طفل بیگناه او جهاد است؟ لذا بهتر است که از این فرصت استثنایی که در دوحه شکل گرفته، این فضا یک فضای استثنایی است، نباید فراموش بکنیم، هم برای طالبان، گروه طالبان، هم برای جمهوری اسلامی افغانستان که از این فضا استفاده کنند، برن به طرف صلح و نقطه پایان بگذارن به این خشونت هایی که همیش از ملت افغانستان قربانی گرفته. قربانی اصلی جنگ هیچ کسی نیست جز مردم افغانستان. تمام یعنی ترخه غجی خاغلی حیدری دوی تاو تریخوال تپای ورنکری یا اوربان تغاره کنیک دیده هم مذاکرات سمانه لیوی خواده جگری پر دول باندی و حل لبلی خواده سولی. خب اینا باید حل بکنن. البته یک بحثی هستن که طالبان متاسفانه تک ابزاری است. تک ابزاری به این معنا جمهوری اسلامی افغانستان منطق بسیار بلند دارد، در صورتی که بتوانند از این فرصت استفاده کنند، منطق مشروعیت بخش دارد، منطقی که با سازکار بین المللی هم نواست. امیدوار هستیم که بتوانند هیئت جمهوری اسلامی افغانستان به درستی از این ارزش ها نمایندگی بکنند. اما منطق طالبان چیست؟
منطقه طالبان از برند خشونت میخواهد که امتیاز بگیره. طالبان میخواهد با افزایش خشونت در پشت میز مذاکره امتیاز بگیره. تنها ابزاری که در اختیار طالبان است افزایش آتش است. شما وقتی آتش را از پیش طالب بگیرین، طالب دیگه استحاله میشه. طالب دیگه در جمهوریت و در بین مردم آب میشه. و یقیناً و قطعاً دیگه او فضایی که افغانستان بازم بعد از دو دهه مبارزه و بیش از 100,000 قربانی نیروهای امنیتی، تنها تکرار میکنم، تنها 100,000 نیروی امنیتی کشور در این 19 سال قربانی شده، طبیعتاً این مردم به گذشته بر نمیگرده. هر دو طرف باید از خودش انعطاف نشان بدن، حل بکنن مسئله آتش بسه. اگر طالب میخواد که با این منطق وارد میشه که من میخوام افغانستان را تسخیر بکنم و حکومت خودش با مو تفکر و برداشت خودش در افغانستان ایره بخوام تحمیل بکنم، او فصل گذشته. و حکومت افغانستان هم یه ادبیات را نداشته باشه که ما میخوایم طالبان تسلیم شود. چه فکر کنید خاقلی حیدری، چه طالب که نرمخت نخیی نو دلتا حکومت باید نرمخت وخیی د خپل موقف و باید ور تطیر شي او کنه پدغه سی وینې ته دنو بس زکه چې هر ورځ دلته 200-300 ملکیان خپل ژوند په جګړو کې په تاوتریخوالي کې للاسه ورکوي. حکومت افغانستان باید در دو محور کار بکنه، با اجازه شما تاکید میکنم. یک، امر رقمی که اسد دورانی رئیس پیشین آیسای پاکستان گفت که سرنوشت مذاکره دوحه را زمین جنگ در افغانستان تعیین میکند. حکومت افغانستان در صورتی که میبینه طالبان هیچ گونه انعطافی در سنگرهای داغ نبرد نداره، بهتریستن که حالت تهاجمی به خود بگیره، اما در کنارش بحث دیپلماسی را هم پیش ببره، انعطاف هم داشته باشه با جهان و با سازمان ملل، با شورای امنیت سازمان ملل، با همه کشورهای زیدخل در بحث صلح افغانستان وارد یک دیپلماسی سازنده و هوشمند شود که بتونن جهان را قانع بسازن که متاسفانه طالبان تغییری در رویکردش نیامده. دیر من را حیدری سو بیا هم دست در گرد و ورزو حق پال سیب ده این را رضا دستگاه دیپلماسی افغانستان باید جدی پیگیری بکنه. من را سلامت بسی حق پال سیب دست هم خراغلاس می گوارم استاسی نظر هم پدی برخی که بلرم بلاخره پدوخه که لدیر رزنی زن روستا مذاکرات پیشو لیوی خواه مذاکرات لبلی خواه هم دلتا پهلمن که جگری زور خیسته دی ورست در بلی 200-300 ملکین خپل جوان للا سبر کبی همزمان هم ده سولی مذاکرات هم جگره ده پس معنی لڅخ خند او ځان سره چې مخسبي دي مهمه خبره پکې دا ده چې شل کلو جګړې پای ته رسول او د دوه د جګړو لورو یا د درې د جګړو لورو چې متحده ایالات په راس کې دي افغان دولت او د طالبانو تحریک دا داسې ساده خبره نه ده چې تاسو ووایئ په یوه هفته دوه هفتو یو میاشت کې دا پای ته ورسیږي ځکه په دې منځ کې په زرګونه یا په سلګونه زره انسانان وژل شوي دي په فکری او په سیاسي لحاظ ژور ټکرونه د دې دواړو لورو یا د درې لورو ترمنځ پراته دي لا اوس هم په جګړه کې دي عملاً او تر دې ټکي چې رارسېدلي یا تر دې ځایه چې د طالبانو تحریک او د افغانستان حکومت په یو میز سره کښېني دا د افغان حکومت او د طالبانو د تحریک په اصطلاح اراده او کمال نه ده چې دا دوی دغه ځای ته ځان را رسولی ده او په میز سره ناستې غواړي چې دا جګړه پای ته ورسوي. ټول پوهیږي، موږ هم پوهیږو چې دا د متحده ایالاتو ظاهراً د ستراتیژۍ بدلون ده چې دوی وغوښتل په افغانستان کې جګړې له لارې ده چې دوی ونشو کولی هغه خپلو سترو اهدافو ته ځان ورسوي، نو له دې وروسته یې لوبه بدله کړله، د سولې او خبرو ته یې مخه کړله. زه په دې باور یم چې که متحده ایالات صداقت وښي او لازم فشار وارد کړي، د دوی متحدین چې په منطقه کې دي او په هم په افغان حکومت او هم د طالبانو په تحریک باندې فشار راوړي، نو دا لرې نه ده چې تاسو به ډېر ژر د دې شاهدان وئ چې دوی کوم ټکو باندې چې اختلافي موارد ښیي په هغه باندې توافق ته ورسیږي او نرمښت وښیي، ګذشت وښیي. زه ګورئ څو ټکو ته په مثال سره اشاره کوم. همدغه اوس چې دا خبرې روانې دي که د افغان حکومت اختیار وای او افغان حکومت خپل سر ته پرېښودل شوی وای، نو حکومت
اصلا دا خبر نه کولی حکومت اصلا د سولې اراده نه لرله د حکومت اصلي اراده په قدرت کې پاتې کېدل او دغه د بیت المال منابع چې د دوی په اختیار کې دي د یو غنیمت په توګه دین استفاده کوله مهمه نه وه چې دا په کوم قیمت د ولس او د خاورې ته تمامېږي همداشان د طالبانو تحریک هم دې ته ناظر دی چې د خبرو له لارې دا مشکل حل کړي هغوی افغانستان په اصطلاح د بشپړو د زور له لارې د نیولو اراده لري او لرلی چې له هغه لارې قدرت بیرته ترلاسه کړي او خپل سیاسي مخالفین په فزیکي لحاظ او په هر لحاظ بالاخره په اصطلاح نیست او نابود کړي. نو ښاغلی حقپال دوی خو دا شل کاله لکه څنګه چې تاسو اشاره وکړه جګړه یې وکړه په افغانستان کې خو څه نتیجه یې ورکړله دوی څه ترلاسه کړه یعنی منطقي لارې یې څه کېدلی شي جګړه خو بیا هم د حال لاره نه ده چې دواړه د قدرت د بقا لپاره جنګېږي او هلته تر منځه ملکي وګړي خپل ژوند له لاسه ورکوي. ګورې مېرمن نسرین دا پوښتنه مهمه پوښتنه ده دې پوښتنې ته عام ولس زموږ په شمول احساس لرو دا درک کوو خو که تاسو د طالبانو له منطق نه دې خبرې ته ګوري د طالبانو منطق دا ده چې متحده ایالات راغله له ناټو سره په 2001 کال کې زموږ په خاوره برید وکړ افغانستان اشغال کړ او خپل لاسپوڅي له غرب او شرق او له همدغې جغرافیې نه راپورته کړ قدرت یې ورته جوړ کړ د امریکا په سخاوتمندانه سیاسي نظامي مالي او استخباراتي ملاتړ باندې تر دې ځایه راورسول او که هره لحظه د امریکایانو نظامي مالي او سیاسي ملاتړ نه وي نو په څلیدو ساتو کې به تاسو دغه له غرب نه راغلي میلمانه چې په چور باندې اخته دي دا به تاسو په افغانستان کې نور ونه نیو ټکټونه او پاسپورټونه به بجوبو کې زیبا لیکن د افغان حکومت منطق دا ده چې موږ خو عملا قدرت تر لاس کې ده نړیواله ټولنه مظاهره تر شا ولاړه ده د افغانستان هر ډول منابع زموږ په خدمت کې دي او چورې پرې اچولی دي نو موږ سر مار نه ده چې چلی چې موږ له قدرت نه ښکته سو د افغانستان د ولس لپاره دا خلک له ولس نه بیګانه دي دوی له ولس سره کوم تړاو نه لري له ولس سره کومه خواخوږي نه لري یعنی یوازې د جګړې مسله تاسو ونه ګورئ تاسو په کابل کې چې دغه تاسو اوسئ موږ ټول اوسو تاسو یعنی آرام سفر نشئ کولی په ټکسي کې سفر نشئ کولی د ورځې ماښام شپه یعنی څوک په قرار ژوند نه لري دا چې دوی د ولس ارامتیا نه غواړي او دوی د خپل قدرت بقا غواړي هر ورځ دغه په سلګونو تنه چې وژل کیږي دوی دغه قدرت په چا باندې کوي هر واټن خلک اخلي بې اعتمادي فضا رامنځته کیږي بل اخره د خلکو حوصله هم سر راځي ګورې دا ښه نظر ده او ښه احساس ده د ټول د عام ولس چې بل اخره د طالبانو تحریک او پاون حکومت کې یو شمېر مشران ټول نه ځکه نه اکثره له اروپا او امریکا څخه راغلي دي او دوی د خاورې پورې تړلي نه دي کدی دوی دغه ماموریت پای ته رسیدي کړه یو شمېر چې موږ تاسو پیژنو وزیران ول په لوړو لوړو چوکۍ کې کار کاو دا اوس چې چوکۍ نه ولیدل څوک په امریکا کې ګرځي څوک په اروپا کې ګرځي هغه خو نه دي خاورې ته کوم احساس لري نه دي نامنوې ته نه دي لوږې ته نه دي فقر او بدبختۍ ته هیڅ شته دوی احساس نه لري لیکن زه داسې وایم چې کدلته امریکایان وغواړي هغوی رښتیا هم یو واکمن قدرت ده هم په حکومت باندې هم د طالبانو په تحریک باندې او هم په دې منطقه کې چې کوم هیوادونه نقش لري د افغانستان په سوله کې هغوی که صداقت وښي کولی شي چې دوی مجبور کړي داسې نه چې دوی پرېښودل شي یعنی که دوی خپلې ارادې ته پرېښودل شي خو وایي ممزرما ټوله زما یعنی که پرېښودل شي هیڅ نه کیږي یعنی همدغسې چې په ټپه ولاړې دي همداسې به په ټپه ولاړې لیکن زه داسې فکر کوم چې امریکایان به اجازه ورنه کړي چې دا خبره په مسه په ټاپه ولاړی تر څو چې د نوومبر په دریمه یعنی شاوخوا شل ورځې وروسته په امریکا کې ولسمشریزه ټاکنو ته رای ورکول کیږي تر هغه وخت به ګومان مې داده چې یو پرمختګ وشي ظاهرا دغه بنبست به مات کی او یو څه پرمختګ به وشي ولې زه بیا هم تکراروم که د امریکایانو د بهرنیانو مداخله هر لحظه لري شي په مغره لحظه دا خبره له ماته سره مخ دي او طالبان به خپل لار نیسي د افغانستان حکومت به خپل لار نیسي ځکه دا له مجبوریت نه سره ناست دي د امریکایانو د فشارونو د هغوی د متحدینو د فشارونو په پایله کې دوی یو میز ته ناست یعنی په خپله اراده باندې نه دي راغلي قطعا نه دي راغلي ګوري که هر څوک دا خبره پټوي چې ګویا یا طالبان خپل په شوق سره راغلي یا د افغان حکومت خپل راغلی چې ولا ودرې په افغانستان کې وینې بهیږي او دا د وینو سولا ودرو زه فکر کوم د طالبانو زاویه د دید فرق کوي هغوی که راځي له بلې زاویې نه راځي هغوی وایي چې موږ ته اصل امریکایان دي ځکه امریکایانو زموږ نظام ړنګ کړ او دغه لاسپوڅی حکومت
بخی په من باندې واکمن کړنو منګ کدی امریکانو تجاوز او ځواکونه نه منګ خپل قدرت بیرته نشو افغانستان تر خپل کنټرول لاندې راولو چې له شک پرته دا ورتیا لري او دا کولای شي او زما پیشبینی دا ده چې دا خبرې بالاخره امریکایان بریالیتوب ته رسوي یعنی پایلې ته یې رسوي او بالاخره طالبان به یو مسلط لوری د افغانستان په سیاسي راتلونکي کې وي یعنی سیاسي نظام چې راځي مګر که د ټاکنو نه وروسته د امریکا په اداره کې چې بدلون راځي هغوی یو سلاتیا درجې تغییر وکړي لیکن ظاهرا داسې شواهد او قرائن نه تر سترګو کېږي چې ډیر لوی بدلون دی دوی په سیاست او دریځ کې د افغانستان په وړاندې راسي مننه حق پسې بیا هم تاسو ته درګرځو قدرمن لیدونکو یو لنډه دمه لرو بیا هم له موږ سره اوسئ خبرونه دوام ته بیا هم خره خلاص لکه څنګه چې په دوحه کې مذاکرات بیا پیل شوې دي خو تر څنګ جګړې هم شدت موندلې دي د یو شمیر بهرنیو هیوادونو کړنلاري یا نړیوال فشارونو چې 15 هیوادونو په ځانګړې توګه چې استازي راټول شوي ویلې چې په دوحه کې مذاکراتو منځګړتوب به کوي څه نتیجې ورکړي ده او بله مسله ده چې د بهرني ځواکونو د وتلو سره سم په هلمند کې هوایي ځواک ملاتړ هم کړی دی په هلته یې په طالبانو باندې بریدونه تر سره کړي دا چې دغه مسله څومره د سولې پروسه پیچلې کولی شي هغه مسایل دي چې به هم پرې باندې بحث لرو ورځو بیا هم اتمر صاحب ته اتمر صاحب لکه څنګه چې نړیوال فشارونو څه نتیجه ورکړه په ځانګړې توګه پاکستان امریکا یا هغه 15 هیوادونه چې استازي ویلي چې بالاخره د سولې مذاکراتو کې به منځګړتوب کوي تر څو دغه یوه پروسه یوې مطلوبې پایلې ته بالاخره ورسیږي لکه چې تاسو ویلي دغه 15 هیوادونه نمایندګان هم د اوس په دوحه کې ناست دي او دوی کوشش کوي چې دغه بنبست مات کړي یعنې دغه مذاکرات پر مخ بوزی یا په اصطلاح مشکل پیدا شو دا هر شي لیکن سوال دلته دی چې هغه لوی لوبغاړي چې په دغه لوبه کې شامل دي واقعا دوی غواړي چې افغانستان ته صلح راشي که نه دا ډېر اساسي او مهم سوال دی ځکه چې که تاسې تیر تاریخ ته وګورئ دغه 15 کاله وګورئ د ریګان د حکومت نه نیولی تر دې اوسه پورې هغه څوک امریکایان او پاکستاني سیاستمداران دوی چې شامل دي دوی همیشه دغه خبره کوي چې دغه لوبه موږ روانه کړی دا زموږ د ګټو په خاطر دی دا زموږ منافع دي ریګان هم دا خبره کړی جنرال جولق هم دا خبره کړی پرویز مشرف هم دا خبره کړی نواز شریف هم دا خبره کړی دغه ټول نصیر الله بابر او بېنظیر بوټو حمید ګل دغه ټول بدبلا دغه خبرې کړي دي چې دغه جګړه موږ د خپل منافعو په خاطر د خپل ګټو په خاطر په افغانستان کې روانه کړی او دا هغه لویو لوبغاړو ته ګرځي اوس هم څه فکر کوم چې تر څو پورې چې هغه لویو لوبغاړي توافق ته ونه رسیږي دغه جګړه نه ختمیږي که نن طالب راشي د نظام سره یو ځای هم شي سبا به یو بل توریستي ډله راپیدا شي نو دغه نظام ته به تهدید وي خو فکر نه کوي چې همدغه لوی لوبغاړو چې د افغانستان په جګړه کې خپلې ګټې ویني وخت به یې نورې لوبغاړي راپیدا کړي وي د دوی ملاتړ به هم د دوی ملاتړ به هم کوي همدې په خاطر زه وایم چې ګوري اوس دغه لوبه لوی شوی طالبان ایران سره رابطه لري روس سره رابطه لري چین سره رابطه لري عربي هیوادونو سره رابطه لري دغه هڅې چې امریکایانو پیل کړې د همدې په خاطر هم وو چې طالبان د دوی د لاس نه وتل که ستاسو په یاد دي دوه کاله مخکې یا درې کاله مخکې کله چې په ماسکو کې بین الافغاني غونډه وشوه طالبان لاړل ماسکو ته د افغانستان او سیاستوال هلته لاړل او دا ډېر ښه پرمختګ و نه فقه نفي و نه فقه جعفري و نه کوم بل ستونزه و دوی مستقیما یو بل سره کېناستېدل او ډېر دواړه خواو د دغه ناستو نه ډېر ښه برداشت درلوده امریکایان متوجه شول چې خو طالبانو خو دلته روسانو په لاس کې ونیو زره خلیلزاد ته وظیفه ورکړه چې هله منډې که طالبان نه پرېږده چې روسان طالبانو سره ډېر نږدې شوي دي چې طالبان موږ نه وانخلي نو خلیلزاد بیا
دغه د واسکاو کانفرنس هم دوی تحریم کو، امریکا هم تحریم کو هغه کانفرنس، او دلته د افغانستان حکومت هم هغه کانفرنس تحریم کو، د افغانستان حکومت هم د امریکایانو په پلوي هغه تحریم کو. نو اساسي مشکل د هغسې نه هم شروع شوی چې خپل افغانان پرې نه ښودل شول چې دوی بین الافغاني مذاکرات پیل کړي، او دې کې بیا امریکا بل رول ولوبه، او هغه د خلیلزاد مسله وه چې دا دوه کاله خلیلزاد لګیا و، د هغه نه وروسته تاسو دغه جریانات خپله شاهد یاستئ. یعنی په حقیقت کې زما د خبرو معنا دا دی چې امریکایان نه غواړي، دوی لوبه کوي، یعنی دوی د سولې ورکه شوې کیلي نه لټوي، بلکې ورتللې لارې نورې هم پیچلې کوي. یقینا زه په دې باور یم، دوی ته معلوم دی چې دغه طالبان سلا د کوم ځای نه راوړي، لوجستیک د کوم ځای نه کوي، پیسې د کوم ځای نه راوړي. دا خو ټول دنیا ته معلوم ده، ما ته معلوم ده، تاسو ته معلوم ده، نو امریکانو ته معلوم نه ده، ټول افغانستان خلکو ته معلوم دی. نو دا خو څه پټه خبره نه ده. جنگ د کوم ځای نه راځي؟ جنگ ریښې چیرته دي؟ جنگ ولې دوام لري؟ ولې افغانستان نه پرېښودل کیږي چې خپل په اصطلاح انکشاف او خپل ترقي او خپل آرامش کې دوی پاتې شي؟ نو دغه ټول خبرې دي. دلته د پاکستان اهداف دی، د امریکا اهداف دی، د امریکا اهداف د سیمې نه اخواته دي، د پاکستان اهداف افغانستان دی، ډېره مننه د امریکایي په اصطلاح منافعو ته ضربه وهل دي، د ایران منافع د امریکایي منافعو ته ضربه وهل، ډېره مننه. دغس ګډه لوبه راوړه. ډېر مننه، سلامات اوسې ښاغلی حیدري. غواړم ستاسې نظر هم ولرم. بالاخره دغه یو تشنجي، یو مبهم حالات، بې ځایه غوښتنې څنګه کېدلی شي چې باور وشي چې دغه پروسه په یو باورمند ستیج باندې ولاړه ده؟ خب باز تاکید میکنم که اصل مذاکره به همین خاطر است که مشکلات موجود را حل بکنه و هر دو طرف از خودش انعطاف نشان بدن تا برن به طرف پیشرفت گفتگوها، در صورتی که هر دو طرف پشت میز مذاکره به خواستهای اولیه خود تاکید بکنه و هیچ گونه انعطاف نداشته باشه، پیشرفت در مذاکرات به وجود نخواهد آمد و برای هر دو طرف هزینه انسانی تحمیل میکنه، جنگ افزایش پیدا میکنه، مردم افغانستان قربانی وضعیت میشه. اما با یک چیز را من میخوایم به عنوان یک شهروند و به عنوان حداقل یک کنشگر سیاسی که از نسل جدید افغانستان روایت میکنه او را یادآوری بکنم و اینستن که افغانستان را اگر سیر تاریخیش مطالعه بکنی، ما ساختیم، هر بار آمدیم حکومت را ساختیم، باز بعد از چند سال او را خراب کردیم و از سر گرفتیم. به همین دلیل است که امروز دست گدایی افغانستان در پیش کل دنیا دراز است. اگر ما تاریخ خود را مطالعه بکنیم، افغانستان یک کشوری نیست که به وجود آمده باشه، یک کشوری هست که بوده و حضور داشته. در خیلی از مناسبات بلند تاریخی افغانستان نقش آفرینی کرده، جغرافیای وسیعی را در اختیار خودش داشته، اما به خاطر همه کوته اندیشی ها، به خاطر فکر نکردن به منافع ملی، به خاطر وطن دوست نبودن اکثریت از سیاسیون ما، نمیگم هموطنان ما، سیاسیون کشور، کسایی که ادعای مالکیت این خاک را داشته، نتیجتاً کار به جای رسیده که امروز افغانستانی با یک تاریخ بلند ولی ناام ولی وابسته، هم به لحاظ سیاسی هم به لحاظ اقتصادی، یک ملت مظلوم و فقیر که برای نان شب و روز خود متاسفانه اینا دستش بند است و گدایی میکنه. این بد است و این زشت است. این ما حداقل کسایی که تحت عنوان الیت و نخبه میای افغانستان خوشبختانه در این دو دهه که گذشته، در این دو دهه گذشته افغانستان پیشرفت هایی داشته، او بر قابل برگشت نیست. افغانستان فعلا پلیس داره، اردو داره، امنیت ملی داره. من نمیگم که جمهوریت مشکل نداره، نظام مشکل نداره، مشکلات خود داره، اما این مشکلات به این معنا نیست که ما از بنیاد همه چیز را نفی کنیم. معارف افغانستان رشد کرده، تحصیلات عالی افغانستان رشد کرده، ما امروز تفکیک قوا داریم، پارلمان داریم، قوه مقننه داریم، قوه قضاییه داریم. افغانستان همردیف و همکاروان با جهان شده،
یعنی خاغلی حیدری دا څنګه غوال توان مند دي چې طالبان د دوی تر غوګونو تر مرکز پورې را رسیږي او حتی خلکو ته هم د امنیت ډاډ ورکوي، تبلیغات کوي چې دوی کولی شي د دوی امنیت ټینګ کړي. طالبان در دو جبهه می جنگه، هم در ما قبلا یک مقاله داشتم که طالبان هم در دیپلماسی و هم در جنگ تهاجمی وارد شده و مهمتر از جنگ جبهه‌ای جنگ روانی طالب بسیار موفق بوده. وقتی که به صورت هالیوودی یکی از افسرهای نظامی وطن را ترور میکنه، ای به این معناستن که میخواهند واهمه و وحشت ایجاد کنه. یک بخشی از این سر و صداهایی که ایجاد میشه متاسفانه عمدی است و جنگ روانی هست، به لحاظ فکری و به لحاظ مشروعیت در اکثر نقاطی که طالبان در اونجا حضور دارن خودش بر مردم تحمیل کرده، نه اینکه مردم میپذیرند، بر مردم تحمیل کردن. از ترس و وحشت طالبان مردم هراس دارن و الا هیچ عقل سلیمی داخو بازای خبر داد چه خلاکی منی یا نی منی خو جګړې شدت مندلې دي. کله چې موږ تاسو ګورو که هلمند ته اشاره وکړو، دا دوه ورځې کېږي په هلمند کې جګړه روانه ده، سخت سره مخامخ دی. خلک په دې ته اړ کېږي چې خپل کورونه پرېږدي، نور مینو ته کډه وکړي. یعنی دلته د خلکو مجبوریات، دا خو د حکومت مسؤلیت دی. نو دلته بیا څنګه وایي چې موږ اردو لرو، زموږ حکومت توانمندي لري؟ څه ډول توانمندي؟ ببینین جنگ یک جنگ پیچیده است، اما اصطلاح مذاکرات بین الافغانی هم غلط است، امی جنگ بین افغانان هم غلط است. یک جنگ نیابتی است، یک جنگ است که کشورهای منطقه و جهان متاسفانه بر افغانستان تحمیل کرده. یک جنگ چند تا طالبه که با او سر وضعی که میبینی نیست، یک جنگ استخباراتی بسیار پیچیده است. نیروهای امنیتی افغانستان بسیار شجاعانه جنگیده، بسیار شجاعانه رزمیده. باید اونا قهرمانان واقعی وطن است، قدرشان را بدانیم. اونا سینه سپر کردن تا مردم افغانستان به هر مرحله از رشد و توسعه یافتگی هرچند ناچیز برسه. مننن حیدری صاحب، سلامت هستی. غوانم ده حقپال صاحب نظر هم پا اوستی برخه که بوله رو حق ده چه حقپال صاحب څنګه چې جګړې شدت پیدا کړې دی، حیدر صاحب وایي چې دوه کې دا رواني جګړه ده چې طالبان د حکومت تر غوږونو تر مرکز پورې رسیږي، دلته چک پوینټونه اچوي، خلکو ته د امنیت ډاډ ورکوي. یعنی دغه څه ډول توانمندي ده د افغان ځواکونو؟ دلته خو حکومت د دې مسؤلیت لري چې د خلکو امنیت تامین کړي. ګوره میرمن نسرین، یو شی باید هیر نه کړو، یو خو داسې تبلیغاتي حالت وي چې یو سړی لکه وظیفه ورکړل شوي چې تبلیغ وکړي، یو شی غټ ښکاره کړي، دا د اکثرو د ویاندویانو دا کار وي. مثلا د کابل امنیت قمندان وایي چې کابل کې امنیتي وضعیت ښه ده، وضعیت هغومره خراب نه ده چې خلک وایي، چار چیرې چور وي چپول وي. لیکن تاسو ټول ولس شاهد ده چې د ورځې 150 نفره وهل کېږي، وژل کېږي او ویرول کېږي. لیکن کابل امنیت قمندان وایي چې دلته خیر و خیرات ده. نو اوس یو شمېر نور هم وایي چې افغان حکومت په ښه وضعیت کې ده. ګورې زه پرته له دې چې د طالب په طرف واقع شم، لیکن زه دا وایم تاسو د افغان حکومت یوه ښېګڼه وښي چې دغه حکومت رامنځته کړی وي او دې ولس ته یو خیر رسولی وي. ګورې داسې د طالب له جګړې پرته تاسو د کابل وضعیت وګورئ، مزار وګورئ، هرات وګورئ، هره ورځ خو دا کمپاینونه په فیسبوک او په ټویټر کې ویني. تاسو د وزیر اکبر خان او د خوشحال خان وضعیت وګورئ چې خلک د ماښام نه مخکې مازدیګر خپلو کورونو ځي. ګورې دلته وایم چې نظام نشته، ځنګل د ځنګله ژوند دی چې په کابل ښار کې موږ تیرو. دا خو پرېږدي چې تاسو د هلمند په غم کې سي، د هرات په فکر کې سي، د بدخشان په فکر کې سي، د مزار او د نورو په فکر کې. ادارې و مالي فساد وګوري چې نور نړیوالې ادارې ستړې سولې چې د دې نظام او د دې د چلوونکو هغه ارګ کې چې ناست دی، هغه اوله حلقه نور نه، د غریب بدبخته مامورین نه، هغوی په دې چور باندې اخته دي چې څنګه چور وکړي او خپل جیبونه ډکي. ځکه وایي چې دا د زموږ د سیاسي عمر آخر ده. همداسې تاسو په تعلیمي نصاب کې وګورئ چې په ولایاتو کې مکتبونه ټول سقوط دي، دولتي مکتبونه سقوط دي. یعنې زه د ولایاتو نه په اطمینان درته وایم، دا داسې نه چې خدای ناخواسته موږ اوایي خبرې کوو، تاسو ولایاتو ته زنګ ووئ، خپلو خپلوانو نه پوښتنه وکړئ. معارف سقوط ده. وختي چې نه معارف وي، نه امنیت وي، نه اقتصاد وي، سیاسي ثبات تاسو وګورئ چې زموږ سیاستوال
او رهبران ټوټه ټوټه یو په شرق روان بل په غرب روان نو د نظام او د دې حکومت د کم شي تاسو خبره کوي ولې موږ سترګې پټې کړو او دغسې لکه څنګه وایم لکه وظیفه مو چې اخیستې وي چې غیر له دروغو او عوام فریبي نه مو بل کار نه وي زه دا وایم که د امریکا لوبه نه وي منافقت نه وي امریکا خباست ونه کړي د افغانستان په جګړه کې دا جګړه پیل کړې وه امریکایانو دا جګړه نولس کاله وغځوله امریکایانو افغانستان بې ثباته که امریکایانو سیاسي مشرتابه د افغانستان سیاسي قشر یې واخیسته ټوټه ټوټه سره پاشلی که دلته د نړۍ او خپل استخبارات ځای په ځای کړل اوس امریکا بیا ښاغلی حقبل غنی خبرې به تاسو اوریدلی چې ویلې خیر خیرتی ده هر څه پر ځای دي امنیت معرف یعنی امنیت شته دی ټول افغانستان وایي چې موږ مثلا جوړ کړی دی ګورئ د ډیموکراتانو او د سیکولرستانو یو اصل داره چې دوی پاپولیزم کوي یعنی عوام فریبي کوي دروغ وایي پکتیا پکتیکا ته کتلی ورته وزیر ته ویلې وایي ما ټول افغانستان جوړ نه کړ نو تاسو خو خدای لږ خو باید ګریوان کې کټ سر کټ کړو لږ ډیر نه لږ چې کوم ځای مو جوړ کړی ده کومه برخه مو جوړ کړې یعنی تر دې سرحده دا مریض دی رواني مرض نیولې دي یا د قدرت او د منابعو د چور په جنون کې غرق دي چې نه پوهېږي کابل کې څه وضعیت ده په ولایاتو کې څه وضعیت ده فقر کوم ځای ته رسېدلی نامني کوم ځای ته رسېدلی بې ثباتي کوم ځای ته رسېدلی لیکن وایم ټول افغانستان جوړ کړو تا پکتیا جوړ نه شو کړی زه دا وایم میرمن نسرین که دروغ ونه وایو خلکو په سترګو کې خاورې وانه چو عوام فریبي ونه کړو یو شمېر کرایي مبلغین چې کرایي مبلغین زه هغوی ته وایم چې هغوی راسي په رسنیو کې دروغ وایو تبلیغ وکړو یو شی غټ وښیو مثبتې وښیو زه دا وایم مسؤلیت د امریکایانو ده امریکایان اوس دلته منافقت کوي د افغانستان د خلکو په سرنوشت لوبه کوي هلته مو له طالبانو سره یو تعهد کړی دلته مو له حکومت سره تعهد کړی ده هلته مو د افغانستان حکومت تر شا ولاړه چې هلته مو طالبانو ته په قطر کې ورته زمینه د خبرو برابره کړې لیکن ځان مو اوس بېغرضه او خیرخوانې ولی امریکایان چې دي مسؤول دي ښاغلی حقبل دا چې ځان یې بېغرضه نیولی تر څنګ یې تېره شپه په هلمند کې هوایي برید کې هم یعنی شامل شوی دی دخالات یې کړی بریدی تر سره کړی دا څومره اغیز او تاثیرات درلودلی څومره د پروسه نورو پیچلی کوي ګورئ که د طالب په صف کې وژل کېږي بالاخره مسلمانان دي د دې خاورې بچیان دي که د حکومت په صف کې وژل کېږي مسلمانان دي د دې خاورې بچیان دي که درېیم څوک دي یعنی د دې خاورې بچیان دي زه قطعا په دې نه فیصله ویاړ کوم نه دا راته ښه ښکاري چې زه وایم د دې صف وژل شوي دي هغه صف وژل شوي دي بلاخره دا افغانان د دې خاورې بچیان دي او دا منافقت او دا خباست د امریکا د سیاستونه ده چې اوس ځان بېغرضه او د یو مصلح او د خیرخوا په نقد کې راغلی ده زه دا وایم څوک په دې باندې سترګې پټولی شي چې دغه نولس کاله جګړه چې وغځوله دوام یې ورکړ دلته یې بدبختي رامنځته کړه چې دا د امریکایان نه و هو یوه لاره موږ لرو چې د امریکایانو له اغېز پرته که د طالبانو مشرتابه د حکومت کې هغه نیک خلک او حکومت ته بغیر سیاستوال او احزاب را مخته سي د افغانستان ته یو داسې بدیل نظام چې ټولو ته دې منلی وي نو بالاخره څه فکر کوي چې له دغو مذاکراتو څه توقعات کېدلی شي بالاخره نتیجه به ورکوي زه دوه خبرې کوم یو دا که دغه مذاکرات په همدغه شان چې اوس روان دي د امریکا مداخله یوه ورځ قطع سي دا مذاکرات ناکامه دي خو د امریکا ستراتیژي ته په کتو سره چې دا خبرې به دوی یو ځای ته رسوي دا چې په څه شکل به یې رسوي ډېره سخته ده چې په دقت سره یې ووایي بله لار یې دا ده که رښتیا م اخلاص وي صداقت وي اراده د دې وي چې افغانستان کې سوله راسي د طالبانو د تحریک مشران په افغانستان کې نور سیاستوال احزاب او رهبران په شمول د حکومت کې یو شمېر نیک خلک چې شته که دوی را مخته سي د امریکا او د نورو متجاوزینو له سوري پرته د افغانستان د زمون مشترک کور ده او دې ته داسې یو بدیل رامنځته کړي چې یو خوا نه موږ د بهرني اشغال نه خلاصو له بل خوا ته کورني جګړې د داخل کې چې جګړه د دې نه خلاصو او یو داسې افغانستان چې ټول پکې راټول شي ځکه ټول ملت پکې راټول شي یعنی ښاغلی حقپال تاسې هم اوسنۍ جګړه اشغال بولئ د شک پرته دا خو اشغال وو دا نولس کاله خو موږ اشغال کې ژوند کوو دې خو هېڅ شک نشته ده ډېره مننه سلامات اوسئ مننه د پانتون استاد محمد حیدری سیاسي کارپو نصرت الله حقپل او همدارنګه محمد اساق اتمر له تاسو څخه ډېره مننه قدرمنو لیدونکو سوله نن شپې خبرونه هم پر همدې ځای پای ته ورسېده ملتیا مو مننه